बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर नया टॉपिक जमूंगा दे गल्जी बाड़ी कैमिलो गल्जी डिस्कवर करे और दिए था गल्जी कम्प्लेक्स वर्ता हम हुए और डिक्टाइसोम्स वर्ता हम हुए गल्जी बाड़ी के लेने पार्ट मंगा स्टडी को सिस्टरनी फ्लेट हम वार दे membrane bonded structure mean ची दे देना walls wall ते ताव दे flat hamwar de 3 to 7 cisterni in a Golgi stake satawai kala 3 या د 3 نه د 7 پورې cisterni را یوځای شي نو د دې نه زموږ سره جوړیږي stake صحیح شه stake Golgi stake تی جوړیږي. Each cisterni is 1 to 2 micrometer in diameter. د یو cisterni diameter د 1 نه والا د 2 micrometer پورې وي. Got it? Cisterni are staked and connected by tubules. Cisterni د یو بل سره ټیکسټ وي، د یو بل سره نښتي وي او کنیکټ شوي د یو بل سره د ټیبیول په ذریعه. Got it? د ټیبیول په ذریعه د یو بل سره کنیکټډ وي. Vesicles څه ته وایي؟ small membrane bonded six. small membrane bonded six څه مطلب دی؟ دا زموږ سره د نیوکلیر ممبرین، دا زموږ سره د سموث اندوپلازمیک، دا زموږ سره د رپ اندوپلازمیک ریټیکولم او دا زموږ سره د ګلجی باډي ده. د ګلجی باډي نه داسې ورکوټې ذرې جوړیږي او دغه ورکوټې ذرې د بیک په شان وي، د تیلې په شان وي. دغه ته وایي ویزیکل او د ویزیکل کار دی مټیریل د سیل نه بهر ته یا دننه وړل. دیټس وای د ګلجی باډي کار دا دی سیکریشن کول. ګاټ اټ؟ دا د ویزیکل سمال دی، ممبرین بانډډ 6 دی. ممبرین بانډډ 6 مطلب دا دی چې دا ویزیکل دی او د دې نه والز تاو دي، داسې والز ته تاو دي. ګاټ اټ؟ بټ فرام سیسټرنی، د سیسټرنی نه جدا کیږي and fuse with other vesicle or the plasma membrane. یا د نورو ویزیکل سره دا اټیچ کیږي یا زی او د پلازما ممبرین سره اټیچ کیږي. څوک اټیچ کیږي؟ ویزیکل اټیچ کیږي. ویزیکل آر 50 to 100 نانومیټر ان ډایمیټر. د دې ډایمیټر څونه دی؟ د 50 نه والا تر د 100 پورې نانومیټر پورې. 1 نانومیټر برابر دی د 10 raised to the power minus 9. carry protein and lipid for transport and sorting. د کار دا دی چې لیټ سپوز دا زمونږ سره ویزیکل دی نو د پروټین او لیپډ چې تیار شي نو دی وړي یا یې د سټورینګ لپاره وړي یا سارټینګ مین اډر کې ارینج کولو لپاره. لیټ سپوز چې کم پروټین په کم اډر کې پکار دی نو د ارینج کول څوک کوي؟ دا ویزیکل کوي او د دې نه علاوه د یو ځای نه بل ځای ته کیری کوي هم. ټیبیول څه ته وایي؟ ټیبیول نیرو وي. نیرو مین نری وي، نری یې داسې نری وي. and membrane bonded channels وي. membrane bonded channel مطلب دا دی چې د دې نه به ممبرین تاوي، وال به ترې تاوي. ګټ اټ؟ نیرو نری دي او membrane bonded channels مطلب دا دی چې د دې نه به والز تاوي. کنیکټ سیسټرنی اینډ ویزیکل، د کار دا دی سیسټرنی او ویزیکل د یو بل سره کنیکټ کول. Tubules are 50 to 100 nanometer in diameter. Tubules د 50 نه والا تر د 100 نانومیټر پورې د دې ډایمیټر دی. Got it? Golgi body, a complex organelle that passes and modifies proteins and lipids in eukaryotic cell. دا زمونږ سره د ګلجی باډي، د ګلجی باډي نه مخکې د رپ اندوپلازمیک ریټیکولم او د دې نه مخکې د سموث اندوپلازمیک ریټیکولم. نو د سموث اندوپلازمیک ریټیکولم کار دا دی لیپډ جوړول، د رپ اندوپلازمیک کار دی پروټین جوړول. اوس چې دا لیپډ او پروټین جوړ شي نو دا به موډیفای کوي څوک؟ دا به موډیفای کوي ګلجی کمپلیکس به موډیفای کوي، برابرۍ به سارټینګ به کوي. ټیک شه؟ سارټینګ مین ارینج کول به د څوک کوي؟ ګلجی باډي به کوي. سیسټرنی فلیټ ممبرین، فلیټ هموار دی، موږ دا خبر مخکې وکړه ممبرین بانډډ سټرکچر دی او د نه د کور اف ګلجی جوړ دی. ویزیکل موږ وویل چې دا سمال بیگز لایک شیپس دي او دا زموږ سره بډ کیږي د څه نه؟ د سیسټرنی نه دا جوړیږي او ممبرین بانډډ سکس but from Golgi cisternae and fuse with other vesicle. یا به د بل ویزیکل سره اټیچ کیږي او یا به د پلازما ممبرین سره څه کیږي؟ اټیچ کیږي. اوس د ګلجی باډي څه داسې فنکشن دی چې هغه ګلجی باډي د نورو ارګینریز نه ډیفرنٹ کوي، لکه ګلایکوسایلیشن. ګلایکوسایلیشن څه ته وایي؟ د پروسیس اف ایډینګ کاربوهایډریټ شوګر ټو پروټین اور لیپډ ان د ګلجی باډي. ګلایکوسایلیشن څه ته وایي؟ چې کاربوهایډریټ یا د پروټین څخه
اټیچ کوي یا کاربوهایډریټ د لیپډ سره اټیچ کوي. نو چې کله کاربوهایډریټ د پروټین سره اټیچ شو نو دې ته وایي ګلایکوپروټین، او چې کله د لیپډ سره اټیچ شي دې ته وایي ګلایکولیپډ. ګلایکو مین شوګر یا کاربوهایډریټ او پروټین مین پروټین. دې نه علاوه ګلایکو ګلوکوز شه او لیپډ مین لیپډ شه. ګاټ اټ؟ دې ته وایي ګلایکوسایلیشن، او دا د چا کار دی؟ د مایټوکانډریا کار دی. Lipidation څه ته وایي؟ The process of adding lipids to proteins or other molecule in Golgi body. Lipidation دې ته وایي چې کله lipids د پروټین سره اټیچ شي یا د other molecule سره اټیچ کیږي or د other molecule سره اټیچ کیږي نو دې ته وایي lipidation. Lipidation څه ته وایي؟ چې کله lipid د پروټین یا د other molecule سره اټیچ کیږي دې ته وایي lipidation، او دا په چا کې کیږي؟ په Golgi body کې کیږي. got it؟ Another, protein sorting. The process of sorting modify protein into different vesicles for transport to various destinations. Protein sorting means چې د protein خاص arrangement کوي. دغه arrangement څوک کوي؟ دغه ته کار د چا دی؟ نو دا دی زمونږ سره د Golgi body، او د Golgi body modify کوي او د different vesicles سره د transfer کوي. ویزیکل کار دا دی چې د transport کوي various destination، مختلف قسمه ځایونو ته. کم ځای ته چې د کم پروټین ضرورت وي نو د هغې سارټینګ څوک کوي؟ Golgi body کوي، او بیا د ویزیکل په ذریعه هغه پوینټ ته رسي. Secretory pathway څه ته وایي؟ The route taken by proteins and lipids from the Golgi body to plasma membrane for the secretion outside the cell. موږ دا ویلو چې دا نیوکلیر ممبرین دی، دا سموث انډوپلازمیک ریټیکولم دی، دا رف انډوپلازمیک ریټیکولم دی، دا Golgi body دی. نو دلته لیپډ جوړ شه، دلته پروټین جوړ شه پر اپنډوپلازمیک. اوس به د سیل نه بهر یا د پلازما ممبرین په ذریعه به د سیل نه بهر سیکریشن څوک کوي؟ Golgi body به کوي. Golgi body is not near to nucleus, it is near to plasma membrane. دا پلازما ممبرین ته نږدې دی، نو دې مطلب دا دی چې د با خامخا په سیکریشن کې حصه اخلي. صحیح ده؟ نو دې نه علاوه زمونږ سره دا ډایګرام دی. په ډایګرام کې زمونږ سره دا یو دی سیسټرني، دې ته سیسټرني وایي، دا فلیټ دي، دې ته سیس پیز وایي، سیز. صحیح شو؟ دې ته وایي انکمنګ. دا زمونږ سره ترانسپورټ ویزیکل دي، د دې په ذریعه مټیریل د سیل نه بهر ته څه کېږي؟ سیکریټ کېږي. دا هم ترانسپورټ ویزیکل دي. دا کوم چې زمونږ سره بیکس په نظر راځي نو دا هم ترانسپورټ یعنی سیکریټري ویزیکل دي. او دې پیز ته وایي ترانسپیز، هغه بره ته وایي سیسپیز، د مخامخ ته، او دې ته وایي ترانسپیز. ګټ اټ؟ دې ته لیومین وایي. لیومین څه ته وایي؟ زمونږ سره دا د سیسټرني، د دې سیسټرني په منځ کې چې دا کم سپیس دی دې ته وایي لیومین. ګټ اټ؟ دې ته وایي لیومین. 12 دې نه علاوه دې ته وایي نیولی فارمینګ ویزیکل بډینګ. موږ ویل چې بډینګ، نو بډینګ دې ته بډینګ وایي. بډینګ نیولی فارم چې کوم ویزیکل دي نو دا په شان د تیغ، د بوټي د تیغ په شان د سیسټرني نه جوړیږي، او دې ته وایي نیولی فارم ویزیکل. دا د سیسټرني سره اټیچ وي. ګټ اټ؟ شارټکټ ریویژن طرف ته ځو. Golgi body ته ډیکټایسوم ورته، دا ورته د څه د وجې وایي؟ د کمیلو Golgi ډسکور کړی. سیسټرني زمونږ سره فلیټ هموار وي، ممبرین باونډ سټرکچر وي، ممبرین ته تاوي. 3 to 7 سیسټرني رايوځای کېږي. Golgi سټیک ورته وایي. Golgi سټیک مطلب دا دی چې کله 3 نواله تر د 7 پورې سیسټرني رايوځای شي، یو ځای ارینج شي، نو دغه ته وایي Golgi سټیک. Each cisternae is 1 to 2 micrometer in diameter. Diameter 1 to 2 micrometer دی. Cisternae are staked and connected by tubules. Staked mean یو ځای دی cisternae and connected by tubule. د tubules په ذریعه یو بل سره کنیکټ دي. ویزیکل څه ته وایي؟ ویزیکل سمال بیگز لایک دي، او دا ممبرین بونډډ 6 دي. ممبرین څه ته دي؟ 6 مین تیلې دي. او بټ فرام سیسټرني موږ وویل چې د یو تیغ په شان د سیسټرني جوړیږي او پیوس کېږي یا د ویزیکل سره یا زموږ سره د پلازما ممبرین سره، او د دې ډایمیټر دی 550 to 100 نانومیټر ان ډایمیټر، او د پروټین او لیپډ ترانسپورټ کوي او سارټینګ کوي. سارټینګ مین ارینج کوي. ټیبیول څه دي؟ ټیبیولز نیرو پایپ په شان دي، ممبرین باونډډ چینل دي. دا سیسټرني ویزیکل د یو بل سره کنیکټ کوي، او ټیبیول آر 550 to 100 نانومیټر ان ډایمیټر. ګټ اټ؟ Golgi body کمپلیکس ارګینلي دی چې د زمونږ سره پروټین او لیپډز موډیفای کوي. پروټین څوک جوړوي؟ رف انډوپلازمیک ریټیکولم.
लिपिड څوک جوړوي سموث انډوپلازمیک ریټیکولم. اوس فردر موډیفیکیشن یې څوک کوي؟ فردر موډیفیکیشن یې ګلجی باډي کوي او دا زمونږ سره په یوکریاټیک سیل کې موجود ده. د دې نه ممبرین تاو دی او موږ دا ویلو چې په یوکریاټ کې به ټرو ممبرین بانډډ ارګینیلز وي، په پروکریاټ کې ایبزنټ دی او په یوکریاټ کې پریزنټ دی. سیسترنی موږ ویل چې پلیټ دی ممبرین بانډډ سټرکچر دی او د نه د ګلجی باډي کور جوړ دی. ویزیکل بیگ لایک دی او د زمونږ سره پروټین او لیپید ترانسپورت اینڈ سارټینګ کوي. ګلایکوسایلیشن څه ته وایي؟ چې کله کاربوهایډریټ سره پروټین یا لیپید اټیچ شي په ګلجی باډي کې دې ته وایي ګلایکوسایلیشن. got it. لیپیډیشن څه ته وایي؟ چې کله لیپید سره پروټین یا ادر مالیکول په ګلجی باډي کې اټیچ شي نو دې ته وایي لیپیډیشن. پروټین سارټینګ څه ته وایي؟ د ارینجمنټ اف پروټین ان آرډر، چې پروټین کله موډیفای شي او بیا ویزیکل کې دا په اډر سره ارینج کیږي دې ته وایي پروټین سارټینګ او دا هم د ګلجی باډي کار دی. سیکریټري پاتوی څه ته وایي؟ په سموث انډوپلازمیک ریټیکولم کې لیپید جوړیږي، په رپ انډوپلازمیک ریټیکولم کې پروټین جوړیږي. اوس د دې ترانسپورت د سیل نه بهر څوک کوي؟ د دې ترانسپورت د سیل نه بهر ګلجی باډي کوي او ګلجی باډي ار نیر ټو پلازما ممبرین. دیټس وای زمونږ سره چې کوم پروټینز دي یا لیپیډز دي نو د سیل نه بهر دی سیکریټ کوي. got it. او دا زمونږ سره یو سیس پیس دی، ترانس پیس دی، لیومین دی، انکمنګ ترانسپورت ویزیکل، مطلب چې کم ترانسپورت ویزیکل سیل ته دننه ځي کم د سیل نه بهر ځي ترانس پیس هم دی او نیولی فان ویزیکل دی. امید دی چې ستاسو به ویډیو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي وي ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او د ټلۍ نشان ووهئ دې دپاره چې زمونږ ویډیو زر تر زره تاسو ته در ورسي. تھینک یو. ګډ بای.